خپل کوم تولیدات چې واردات چې هم راوړي دي چې د زراعتي او حیواني او ماشینالاتو وبښتي دا کې چې دا ټول وروره خارجي تولیدات دي د چین هند ترکیه او هالند د دې کشورونو تولیدات دي حیواني او زراعتي دواګانې دي د ونو دواګانې دي د غنمو د دې شیانو د کوم ماینخانې چې د حیواناتو دې ته موږ دویان ورکو دې بخښ موږ کار کوو موږ خو دا کار د 2005 کال نه تر اوسه پورې لګیو پکې او څلور دېرش ولایتو کې موږ کار کوو او ټول ولایتو موږ مالونه ورکو او ټول ولایتو ته موږ مالونه لیږو موږ په دې پوهیږو چې ځکه زموږ مشتریان ډېر زیات دي الحمدلله او وارداتو زموږ زیات دي نو ځکه چې چېرته یو جنس کوي نو هغه فروش زیات دي نو په دې خاطر موږ په خپل ځان 100% اطمینان یو چې زموږ جنس ته دی.